محترم حاضرینو، ستاسو په حضور کې ما د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو روایت مبارک پیش کړي. د دې روایت راوی مشهور صحابي حضرت ابو هريره رضی الله عنه دی چې هغه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په ډیرو نزدې صحابو کې تیر سوی دی، چې هغه د زندګۍ ټول دورانیه د پیغمبر په ژوند کې د پیغمبر په ملګرتیا کې تیره کړې ده. نو ځکه چې کله انسان د حدیثو کتابونه ګوري، نو د کومو صحابو څخه چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ډېر روایات را نقل دي، هغې کې یو حضرت ابو هریره رضی الله عنه هم دی. حضرت ابو هریره رضی الله عنه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو نصیحت معاشرې ته را رسوي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به موږ ته ویل چې آیۃ المنافق سلاس، په اسلامي معاشره کې درې خصلتا او درې خویا او درې عادتا دا د منافق نشانې بلل کیش، یعنی دا درې خویا دا د مسلمان عمل نه دی او نه د مسلمان د شاب نه سره مناسب عمل بلل سوی دی. چې په معاشره کې دغه درې خصلتا په کم چا کې فایده سو، د کم چا د زندګۍ سره تعلق پیدا کړي، نو معاشره کې هغې ته منافق سړی ویلی سي. اولنی خصلت اذا حدث کذبا، جگل مجلس کی کسینی خبری کئی نو خبرو کی د درواغ و در اشتیاو تمیز نکئی، او مجلس کی د خپل جب د درواغ و سا محفوظ نگرزئی، او مجلس کی عام طور پر خبرو کی دا غی پر جب واندی درواغ جاریوی او درواغ ادا کوی. او دویم علامه دادا و اذا وعد خالفا، جگل وعده دا چا سرو کی دا غی لحاظ نساتی، د وعده مخالفت کی او وعده کی اکثرا وعده خلافی دا غی مزاج و عادت گرځېدلی. او دریم عادت د منافق داده و اذا تو من خانه، چې کله امانت ورتکشی سو زی بیا امانت کی خیانت کی. نو خبرو کی درواغ ویل او د وعده لحاظ نساتل او په امانت کی خیانت کول، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا درې خسرتا دا درې خویا دا درې عادت په اسلامي معاشره کې دا د منافق نشانیانې بللې چې یو روایت کې دا هم ورسره زیاته ده، و ان صام و صلى، قسم دا سړی لمونځ کوي، قسم دا سړی روژه نسی، قسم د دې سړی په زندگی په عبادتو کې تیریږي، و یزعم انه مؤمن، او دی پر خپل ځان دا ګمان لري چې زه رښتونی مسلمانم او زه کامل مسلمانم، لیکن پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دې سړی ته په معاشره کې د منافق لقب ورکوي، او دا سړی د کامل مؤمن ویلو مستحق نه ګرځي، ځکه چې د کامل مؤمن دپاره په معاشره کې کم صفات ضروری دي، د دې سړي زندگی ته هغه صفات تو سخالی ده، نو په دې خاطر دا د کامل مؤمن وی